السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر من استاس روزي ما خان در ٹائم کی در سعودی عرب نا تاس تا پدر چی در سور روزو نا سموزو من دی خبری دیوانی بی داغی دا وجی سکسامو دا پاکستان نا دا خپلو پیجون نا زمان تصور شیر کرده دی او دای برا لکلی چی دی کس ایڈرس پکار دی طول ناول سونا پختانی چی زمان رونا سونا ملگری چی پختانا طول تردہ تلا دا او شکریہ دا کما خویو خبر رونو زمان دا بزرور بی تاسترا چر تب اہم منگا کنزل چاہتا نکو نہ زمان دا چاہتا کنزل و کارشتا نہ منسر دا چاہتا کنزل و کارشتا ضرور با یو حق یو مظلوم سر ظلم کیا دا ظالم مخنمی دا بکو انشاءاللہ العزیز خو زمان دا یو میسر طول رونو تا دے کسوک تصویران شیر کئی کسوک ویڈیو گانے کئی کسوک سکئی کسوک کنزل کئی کسوک دمکیانی ورکئی تپوشوی ورکئی دی زنگل کی گدران دی زیاد چگی ہوئی خو شیر چرتم چغینو باسی د شیر یو आवाज پر زنګل لپوري ټول زنګل خاموش تاسو ټول رونه با د شیر انداز د شیر رویا بخپلوي دا خلک بلیږي سوک بسوي سوک بسوي سوک بسوي خونه انګو دي خلکو بسینزو تاسو ټول زړه ته تل مشکور يم ما غا تصویر پخپلو کتل د برو ته ما خپل ډریس مو لیکو نمبر مو ته مو لیکو رجسٹر ټایم تصویر غسته غا ټایم لایو پروگرام سٹارټو دا داغینه تصویر غسته ده د برو زمان نمبر پمو خو بهر حال اللہ دی اس طرح خوکی اس خبر نشتی دا ردو دا عمل ردو دا کردار اغا نتیجہ دا ٹک شو کدو ہر سونم یوشی انشاءاللہ دا مسافر دا پختان رونا دو چی کم یو کار شروع کر دے وای مرکز تا صحیح زیادہ ندی رسو لیتا تینا خلال شوی ندی نو زمان تا سٹورو تا سلام دے اغا تا سور چی ماو کتا شاہ تا پاغا بسی ٹوٹلی گنزل پاغا بسی شوی دی زیادہ انسا خودن مشکوری مخونا ما تا جی سنگا خپل خور مور خپل کشران خپل احل الگران دے دا سره دا هر یو مشر دا غو خويند دا غو مند زما د سر تاجونه دي زما مند دي زما خويند دي زدا نه غوړم چې منګه یو مور نوم تکنزل کو منګه یو خور نوم تکنزل کو منګه یو ترور نوم تکنزل کو منګه یو سپینګری فلار تکنزل کو منګه یو خسړی تکنزل کو بلکې منګه لفقان د شمن انسان تکنزل کو حتی که حیوان تم غرند په کار شمن کنزل زکه زما غو ساسو وګورونه کی دا محبت جب ویل کیږي هغه ته ویل کیږي پختو او زمان کو سسو پکرون کی دا جب نشتا کم چی کنزل دی کم چی نفرتون دی نو زمان تا سٹرو تا خواست دی چی رونو کنزل با بکی خط ان نی کسوک سوی وی با بانگ بحبل میشن انشاءاللہ جاری ساتو غدار داکو کم چی دا غریبان رو بسر من دی خپل بزنس خپل پراپرٹی جوڑای که هر سو کی آغا با خپل خپل حل تاستا وی چی رزمان دا کردار دا زمان رو بیدا سیدرونو تیرا مندن اٹرو ڈرو مشکوریم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.